وس یو بل خبر ذکر کړي ته لسم حکم چې د دې خزي خاوند اختلاف دومره سیوا شو چې بس کور نه جوړي نسیت یو ته وکړه سمانه شو هجران ته په بستر کې وکړه سمانه شو نو وهدي ولا ورکړه د ادب په نیت باندې سمانه شو چې سمانه شو اوس یو بل خبر د سلورم هغه ذکر کړي هغه دا چې یو سالیس بده دی جنې د کور نه مقرر شي یو سالیس او خيار سره ودالک د کور نه مقرر شي دا دوه په خپل مینس کې کینی د دې الک او جنې نه به تپوس کی چې تاسو اختلاف پسه دي نو دی بده اصلاح کوشش وکي دي ته پښتنو کې جرګه وي در دوه کسو جرګه دي کبه ډېر کسان نه را داخله ځکه به ورانکاری بازی خلک دا الک د کور نه هم هغه سره په جرګه کې اخلي چې دی الک خیر خوای د تنزدي او خیر خوای بازی ګوره د سي خلک چستا بخپلوانی فطاله کور رانی دز کس له اندغه نه ورکه بتخوا خلک وی کنه خیر خوا دلت تچکم نزدې ده پرشتہ کی دغه مشر دی الګ د طرف شي دغه د کور جنې تچکم پرشتہ کی نزدې ده ابدی جنې طرف نشي دا دوه مشران بخپل مینځ کی کینی د جنې رشتہ دار و جنې نه تپوس کی سم مساله ده او دا الګ رشتہ دار مالک نه تپوس کی به بدوی خپل مینځ کی کینی دوانه ته نسیت کې کوم شرطونه وغيرها یا کوم خبرې د چا طرف نه کوم زیته نسیت په توګه ځا زیته مکو دا کور سم جوړ ساته اوس دغه خبره ذکر کړه و ان خفتم کيريګه تاسو شقاق بینهما د اختلاف نه په مابین د دوانو کې دا اصل کې د دې مخ کې حکم یو تتمه د وردا حکم تلسن دې مقصد هم دا دی چې خزه خاون په یو بل ظلمونه کې دا ظلم ختم شي که خزه کې زیاته چې هغه قلار شي کپسړی کی زیاته چې دا غي سلاوش نو کتا سره اختلاف نه په مابین د دوانو کې یریږي اختلاف ډیر سیواش بیا سوک فبعثون مقرر کی تاسو حکما من اهله یو فیصله کون کې د کورنۍ د دی الکنا وحکما من اهلها یو فیصله کون کې د کورنۍ د دی زنانانا یو بد الک د کور طرف نشي بل ورجی نه ان یریدا کای را دل لري دا دوانه اصلاح اند اصلاح او د جوړخ نیوفق الله بینهما الله به جوړخ راو لیدې د دوانو په مابین کې موافقت به الله راو ولو حکومت کدی وی اراده دی کی اشاره ده ته تاسو باندې اصلاح نیت کوی د جرګی والا ته ان الله یقینا الله کان علیما خبیرا الله کو ذات خبردار دی واعبدوا الله ولا تشرکوا به شیئا وبالوالدین احسانا دا اوس نو لسم حکم دی دي کې دوه قسم حقوق دی یو د الله او بند بندگان اول خد الله رب العالمین حق ذکر کړی چې هغه عبادت دی ایواز د الله بندگی ده او د شرک نه ځان ساتل دي او دویم چې دی حقوق العباد دناغي شروع د والدینو نه کړی دا او په ما ملکه ایمانو کومي ختمه کړی دا دغه نه حقوق دي نه قسمه حقوق العباد نو دا الله رب العالمین حق ول ذکر کوي هغه سده التوحید وعباده الله عز وجل والاجتناب عن الشرك مع سائر انواعه شرك چې څومره انواع دي ټول نه مزان ساتي دا الله حق دی پتا واعبد الله وبندگی کوي دا الله ولا تشركوا به شيئا او مشرک کوي دا الله سره یو سیزن برخداران الله سم جوړه مو سره پیر نه فقیر نه بابا او نه قبر او نه ونه او نه جنډا یو شی مو سم شریک وا مدا تارونو بندونم دی لاسونو تو دی خپل مرو تماچا د شینه مکوا عقیده د اخلاق کفال الله باندې ځکه حدیث کې راځي من تعلق شيئا وكل اليه چا چې ځان ته اوسې زوړن کده تارونو بندونه خلک ځان ته زوړن دی کنه مارای کې په لاس او خپو حدیث کې راځي دا همدغه شی ته وسپارل شي دا الله ذمہ ته چتش بس همدغه نه وي غواړي شیطان دا کتاب ته شیطان نه لوي نو وبال والدین احسان او د مور او پلار سره احسان کوي په بندگان کې ټول نه نږدې مونږ ته سوګري مور پلار
نو دی اول ذکر او بل والدین احسان امور پلار سره احسان وکي او د دې وضاحت من سوره بقره کې کړو چې احسان په کوم کوم طریقو کې وبذل القربى ودخل الخلوان سرا واليتامى واليتيمان سرا والمساكين والمسكينان سرا سلور حقوق داش زکه داد معاشری دا یتامى ومساكين کمزوري خلق دي دوی سب احسان کې مسكين دې به وسره د الله لپاره د احسان وکا ستا چې سوس کې د خپل وس مطابق پینزم والجاری دل قربا آغا گاونڈی چی تا تا نزد دے دے شپگم والجاری دل جنوبا آغا گاونڈی چی تا نلگ لرے دے یو معنی دا دے الجاری دل قربا چاہتا ہوئے آغا گاونڈی چی تا تے دروازہ نزد دے دا دس احسان وکا آدھا غرنگا بل آغا گاونڈی دے والجاری دل جنوب آغا گاونڈی چی لگ لرے دے دروازے لگ لرے دے رسول الله صلی الله علیه وسلم نتپوسو شو زمونږه حقدار په گاونډي کې څوک دی ډیر چې موږ هغه سره احسان وکړو خوراک ستا په لور وچې تا ته دروازه لړنده دا ستاسو حقدار دی اول کاغه حقدار وي او کاغه د سې وچ وسواله وسې کېدنه به چې لګلره دی بیا هغه سره احسان کوا غریب دی مسكين دی دویم قول بدی کی چادا کړه دویم معنا والجار ذل قربا وغغا وندی چې غستا خپلوان دی والجار الجنوبا وغغا وندی چې پر دې دی چې غا وندی دې دی خپلوان دې دې به دوه حق دی ذل قربا او تو زکوي اغغا وندی چې غا وندی دې دی قرابت ولا دې دې نو دوه حق دی بلکې درې یو د اسلام یو د گاون یو استاد رشتہ دارای مسلمانان معاشرین پدې کې چې ګندې تابان دي دا د گاون حق دی نو د خپل ولې حق دی د سره احسان وکړه ابل هغه گاون دي چې خپلوان خو دې نه دي خو گاون دي خو دې دی کنه دې گاون د وجه نه بدل لحاظ کې ول جار الجن تر دې پورې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم با خپل گاون کې د کافر او د يهود خیال مساته ای سبی احسانونه کول ځکه هغه سره لوس شوی و کنه هغه معاهده کړو د امن عقد الذمه چوته اهلی ذمه مسلمانان مشارک وسیدل د الله نبی به سبی احسانونه کول حدیث د بخاری کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم د یو يهودي الک تقوس لاله بیمار شوی د یو يهودي زیو بیمار شوی کله کله به رسول الله صلی الله علیه وسلم خدمت کو ځکه الله دې نبی اخلاق تم رخول چې د يهود د بچو په زړه کې ومال الله دا چول چې رد شخصیت خدمت په کار ده رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غالب تپوس لاله چې تپوس ولا وک نبی ولا دعوت ورکو د اسلام چې بچي ما باندې ایمان راوړه نه غوي د پلار نه یری ده د پلار ته دې سي قتل د پلار وته ویل چې اطیع ابو القاسم د ابو القاسم خبره و مانه صلی اللہ علیہ وسلم ځکه یوهود وته رسول الله خو نه ویلو غره قاسم ته خپل ارم زړه را نرم شي چې زړه دی نبی دښمنی کومه او دې زما د ژوند په وسله را دي دسي خولي اخلاق په گاون کې ښه اخلاق او په قیامت علاماتو کې دا قیامت په علاماتو کې دا قیامت چې را نږدې شي نو سوء الجوار به ډیر شي بد گاون گاونډي بد گاونډي نه تنګي گاونډي به د گاونډي نه پریشان گاونډي به کوشش کوي چې دی بل گاونډي ته ضرر او تکلیف ورکړ دا بد گاونډ به د دین ځان ساتل وکړي ته یې بدبخت نه بس خپل بچو ته وایي چې دی بل گاونډي د بچی تنگ کوي دا ګن راواله دا غل کور مخ ته وګرځوي چې پریشان شي او یو له پنور طریقو باندې تکلیف ورکې لګیایي د دین ځان ساتل وکړي دا اسلامي خوی نه دی گاونډي خیر پای کوا وم حق وصاحب بالجنب او ملګری د اړخ دا غسر احسان وکا ته اړخ ملګری تاسو کړه د دې یو مصداق دی رفیق السفر ستاسو سفر مرګری په اړخ کې رسناسته تم په سیټ ناشته هم په سیټ ناشته ها نه د سخه احسان وکړه ځکه د لکسات مرګرته یاد
بیا هغه په خپل کار کې مصروف شي ته په خپل کار کې ول یو بل خپه کوي به لک سره خصلک وکي یو بل سره او دا غرنګ هغه مرګریم چې مراد دی رفیق السفر تم مسافر هغه مسافر دی په یو کمره کې دی رې ډیر خلک دی مزدورو لبار ملکون تلی کړي چې ته بار ملک تلاړ شي او کمره دی په کرایا نیولې ده په شریکا نو خلک غریبانه نه په یوازې باندې کمره نشي نیولې بار ملک دومره پیسې خو څوک نه ګټي نو اکثر ملګری پنځه څلور راجه وشي او کمره والی په شریکا دغه کمرې په کې مونږ لیدلې دي په دې دوبۍ کې په دې سعودي کې چې لس لس کسان په یو کمره کې غریبانه دی رہی د غربت د لاس د یو کټ د پاسه بل کټي یو دی لاندې کټ کې بل بره دغه غریبانه په کې چې هغه لاندې نه کټ د لاندې غریب پروت دی بس گزاره کوي نو غربت دی د دې د لاس غریبانه د مجبورۍ د لاس ته دی نو دې مرګرو له یو بل سره مینه پکار ده محبت پکار ده ځکه خپل کورونه ټول پرېخې دي مسافر دي او دغه ځای کې لږ سات د پاره دی ری دی لږ وخت یې دی اکثر به کې چا اوس مسوشي بل بیا خپل مکته پوره لاړ شي بیا ناراضي یا به کې شفټنګ وشي د دې ځای نه بل ځای ته لاړ شي نو تاسو بیا څه وخت یې لږ شه گزاره وسه کوه داسې احسان وکړه ظلم ځای ته یې مه کوه دویم مستاق و صاحب بالجنب څه دی بی بی دستا و صاحب بالجنب یو ملګری د اړخ چې هغه ستا بی بی ده زوجه دې ده ځکه دا د اړخ ملګری دستا دې سره به احسان کې نو ښځه به د خاوند سره احسان کې ځکه هغه د اړخ ملګری ده نو اتم دا د ابن سبیل او مسافر دې سره احسان وکړه نه هم وما ملكت ايمانكم او غچ مالکان دي خلاصون استاسو چې هغه استاسو غلامان وینځي د دې سره احسانونه وکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی واخره کې وی الصلاه وما ملكت ايمانكم د مونږ خیر وساتي او د غلامان او د مين وینځو خیر وساتي خادمان چې کوم دي خیر وساتي حدیث کې راځي استا غلام دی نوکر دی اگر چې دا زمون د زمانی نوکران خو د غلامانو په حیثیت کې نه دي خدای هم الله زمون تابع کړی دي نو وی غلام تعالی خوراک راوړ او تعالی مخ ته کې خو دا نتی ځان سره ډوډۍ ته کې نه او یقین ما سره طعام وخرا کني خوړلو یا تا نه شرمېږي کله اکثر دي د خپل مالک نه شرمېږي یا مطلب دا دی هغه چې رضی ځان له خوړه نو بیا وته وای ما سره دوه نه نه اخلي خو کې نه و دا خصيفت دی خپل خادم غلام د ځان سره کېنه ول بعض خلکو کې دا نشم لیدلې کې تاسو به لیدلې چرته سره غټ سړی عہدې والای یا لوی مالدار سړی چې ته ځان سره ګنمین ګرځي او یا سیکورټي والای ور سره یا ور سره ډرایوري نه ډرایور ځان سره د دغه ځای ته نه بوزي کوم ځای کې چې دلته خط عام پخ شوی بس هغه ته بار ودری کاته او دا غرنګ هغه خپل چې کوم خادمان غریبانه مسافر دی له طعام نه ورکه دا ظلم دی په قاعده تعالی په کار د چې کوم ځکه میلمای تعالی دعوت درکړې شوې ته ته وایې چې بار زما کوم مرګری دی هغه داخل کې ما سره د کیری مون سره هغه له عزت ورکه دا انسانان دي ټیک دا چې الله ستاسو په خدمت کې لګولې و دي معنی خدای نه ته په سپک نظر کې سپک نظر وته نه دی په کار دا غوی پوره احترام په کار دی عزت په کار دی نه دي سي خلک او دا غره د معاشري ډیر اوچت خلک دي چې د مجبورۍ د لاسه غریب بس تا خدمت کې لګیدل دي دوی له عزت ورکا چې چرته د اصلي دردمن نشي زړی ته تازار ونه کی ان الله ان الله چې لا يحب من ان کیمن دا چا سره کان مختالن چې لوی کون کې فخورا او خپل استاین کون کې ځان مختال او فخور مجوړه وا چې دومره متکبره لوی کې او دا صفت چې په منافقانو کې اکثر مختال لوی کوي ځان ته مختال او تزه کوم چې بده خپل خیال کې ځان ډېر لوی ګوري او فخور هغه چاته چې فخور نو استاینې کوي د خپل ځان چې زه د شی مو ما د چل نه کړی ما دا کړی هم چونی دی ګرې نیس د پارسی متن دی وای بس چې زما په شان خبر ډوشته دی د سیمه کا ازم شیخ صاحب مزاحن ویل شیخ عبد السلام رحمه الله هم چونی دی ګرې نیس پځې باغ له هم چونی ډنګرې نیس وې دې زما په شان ډنګر بل ډوشته دی نه وای ځان چې په دې کې راځي بس زړی اوچت سره یو سره چې کوم دې دونه اوچت ګوري ځان بلکې احسان وکړه خلکو سره
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ديك زجر دي منافقان تاس ده منافقان زجرني شروق لذا مختالا فخورا هذلت ولا نور صلور ناكار صفات ديت كي ذكر كي الذين ده منافقان غكسان دي يبخلون جبيبو خلقي شمتياكي چاس احسان نكي بخیل لے بس دے دلا سکے چاہتے ہو خیر رسی گی او وس میں ان کی گی وہ نیکی دلا سکے پخپل خود دے بخیل بل مرض ایدہ دے ویأمرون الناس او دوی عمرم کئی نور خلق تابی البخل پا بخل باندے پخپل خود بخیل لے نور تموئی منا دا خی گڑی میں گڑی او دا احسانون خلق دا مکوا زان ندے وہ دا غجو کڑے دے سخی ارسلہ خان دے وہ دا زان جو کڑے دے غریب بشی دا بشی آغا بشی بلم چکم دے دا خکار نمانی کئی بل دادا و یک تمونا بی پتای ما غساتا ہم اللہ وچی اللہ بی تورکڑی دی من فضلی دا فضل خپلنا دا گرد بی بل مرض دے اللہ رب العالمین یو فضل کڑی دی دا اللہ آغا فضل پتای لگے فضل نمراد سدے ما آتا ہم اللہ نمراد دے مال مال ولا الله ورکړه یې نو پټایي څو کول راشي اجتمن یره ما سره جلک تعاون وکړ ویره زمون ځان له وي شلان جی کاروبار په ځای ولاړ دی پردي قرضداري خپل حیثیت د مال پټ کیست د څه ته نو چې ټیک دی ان شاء الله زما چې سوس کیږي زره سره کوم تعاون بس لک شانو سو وکړه ندی خپل مالی حیثیت پټای دغه رنګه د کې د علم پټول مراد دی ولا ما تا ته الله په یو شي کې علم درکړی پوه یا د دین یا د دنیا تا نه څوک په هغې کې مشوره غواړي یا د دین د مسلې تپوس د نه کوي ته ته هغه نه وې کله کله داسې خلک هم راځي ستا په یو کاروبار کې مهارت دی تا نه د هغې مشوره غواړي په الله په تا یو فضل کړی دی بس تا لې دا مهارت درکړی هغه تا ته یاره دا کار به زه شروع کړم څنګه وي وایي مونږ پکې څه خبره ولیده چې لا ته تیم شروع کړی وایي مطلب دې چې زړی دې تور شي او دې ته خپه ته دې کې گزاره شته خ مطلب دې دې مونږ کې خوش نه نه وای دا ډیر وای جخمار کا ستاو په سره مازغه وای کارونه کې دې چې وته وای هغه ته سم زړی تور کې په دې وته نه راسي ډیر مشکل کار دی دا خبرې وته وته مثلا غریب پریشان دي دې سم کاوا الله تعالی یو پوی درکړی دا د دې مطابق نور خلکو ته فائدہ ورک واعتدنا وتيار كل من للكافرين ظفر الكافرون عذابا مهينا عذاب رسوا كون كه شرمون كه والذين ينفقون اموالهم دلت النور منافقان وصلور ناكار صفات او زجر يبي ترتن والذين وكسان ينفقون اموالهم خرج كي خپل مالون رياء الناس ظفر دزان خودني خلقتا غور رياكار دي مخك خويل بخيل لكن مال نه لغي اس وی چکلے لگئی پا دسی زیکی لگئی چی شوشائی پکے پاغ زیکی لگئی چی دا پکی دسی لگا شہرت کی تاسو گوری کانا دیر خلق دا الیکشن را روان دے تاسو بیوینے دسی خلق شتا چی تبول ورزی یو دینی ضرورت کی باتی تعاون غاڑ تعاون بنک وچر تا الیکشن کی دے پا یو پارٹائی کی دے کانا دا خپل لیڈر دا پا دا فلیکسونا دا پوسٹرلی نم بے مکی خپل ورکڑے دا زما په تعاون دا چاپ شوی دا پوسټر هلته به ښه مال لګي داسې که بل د رسم رواج ټیم راغی کویدن راغه بله مسله راغه چکرو دپاره ملګرو باندې څه خرچې به کوي یو شهرت دی کنه پلار پسې په مور پسې خیرات کوي هلته ښه ډېر مال لګي ځکه چې کېده د نوم کېږي الله یې ګوره دوی مالونه لګي خو دوی د ریا دپاره لګي ولا يؤمنون بيقنك بالله فلا بني ايمان بالله نشت ولا باليوم الاخر انا قرز مستني باندي چ قیامت دے باغي يقين نشت ولك الله قیامت ایمان لے دب الله درزا د پار کار کوله او قیامت د تیاری د پار به مال لگوله چله زمان پاپ نظر زش اجر لرايك ومن يكن الشيطان نل اوس وی در شیطان مرګره دی شیطان د دوست شوی ځکه پیدا لو لیکي و مې کوي شیطان او سوچي وی شیطان له د پار قرینن دوست فسا قرینن ډیر بد دوست دی ناکاره دوست دی شیطان
دا نافرمانی په انسان کوي. وماذا عليهم زجر دي منافقان او په زمن زمن کې ته ترغیب دي چې ګوره دا ناکار صفات پرې دي الله په دې وس چل شوی. وماذا عليهم دوی ته وس تکلیف وي کو دوی په الله صحیح ایمان راوړې قیامت یې منلې او هغه مال چې الله ول ورکړي نه سنا سره خرج کړي د الله په نوم باندې دوی ته وس تکلیف رسېدلې هیڅ تکلیف نه بلکې اجر او ثواب. وماذا عليهم او س تکلیف په دې باندې وماذا عليه الله رب العالمين فرمای دي تبس تکلیف رسیدله سو بال به بدیبان کچرته دی ایمان راوړې بالله فالا باندې لو امنو بالله کدی ایمان راوړې فالا والیوم الاخر او پرز مستنه باندې چې قیامت ده وانفقوا خرج کړه مما دا مال نه رزقهم الله چې الله دوی له ورکړه دې دا ویل غوالې دوی باندې ثواب راتلو بلکې ثواب وبدې کې اجر وکانا الله دې الله بهم علیما په دې باندې پویا ان الله لا يظلم مثقال ذره ترغیب دې خيسته او صفات ته مع البشاره سره دې بشاره توزیرین وس الله فرمایي الله غره بچا ظلم او زيته نه کوي د ذري په مقدار ظلم هم الله نه کوي او کني کې دی وکړ کنه نلې دې د چنده کې اورې ری دې د هغه اجر او ثواب ان الله يقين ان الله لا يظلم مثقال ذره ظلم او زيته نه کوي چا سره په قدر د یو ذره ذره چې کوم دې ستوي لیکي ذره وې دې توي لیکيږي چې دا کله کله په دیوال کې اسوره یو دی کمرې ته دا غيغه نور شعار نه وتی کنه او پای کې ذرات له ځکنه دقه نری ذرات چې په لاس نه رانی ولې دون ظلم الله بچانه کوي الله رب العالمین ظلم والا نه دی دیو جنا دا الله د ظلم نه بوینه یریږي او د عدل نه به یریږي او د رحم به امید ساته د رحم امید ساته و ظلم نه بالکل معیار ایږي ځکه ظلم کینن ظلم نه ولی یاري ظلم شتنه د الله سره او د عدل نه ویری ځکه عدل چې الله تاسو سره وکړو حساب یې سره شروع کوي خبره خرابه بیا خو موږ په نقصان کې راځو کار خامخونه کمزوري شوی د چا حق بم ځای کړی نو که الله راسه عدل شروع کی چې شابه بنده مال صحیح صحیح حساب راکا صحیح حساب نشور کوي او ظلم نه مې یاري ظلم دروای نه کوي کتاب دیني د نیکي کار کړې والله به نه پټ کینی کی او یا بتا چې دې یو ګنا نیکړي او خپل باندې لیکلي نه دا ظلم زيته الله چا سره نه کوي د ذری په مقدار نه کوي او دې بل جانب ته وګوره چې نیکي دی وکړه کنه نه ته به یو روپۍ لګي والله به په وسو باندې اجر در کوي او هغه نه هم زيته در کوي وان تک حسنتنا فچرتوی او نیکی یضاعفها الله باغزیات ید چندکای به پډیرو د چندو باندې مخکې سوره بقره کې تیر شو کړه اضعاف مضاعفه پډیرو ډیرو چندونو باندې والله یضاعف لمن یشاء الله نورم زیاتې چاله چې غواړي ویؤتی الله ورکی من لدنه د خپل طرف نه اجرا عظیما اجر عظیم فکیف اذا جئنا من کل امه بشهید واستخفیف د اخرت چګورا تاسو دې خپل جرمونه نه انکار نشي کولای ولی تاسو باندې ګوار ازي قیامت کې کړي هیڅ ګوار باندې پیش وسنه انکار کوي په هر امت باندې با الله رب العالمین ګوار اولي او زمون په دې امت باندې با ګواہی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دې کې قیامت را حالات فکیف من فکیف حالهم سرنگ بیدی خلق و حال فکیفا سرنگ بیدی خلق و حال اذا جئنا کلچ من گراولو من کل امت دا هر یو امتنا بشهید بیان کونکے گوئی کونکے هر امت بانی بخپل خپل پیغمبر رازی کن گوئی بکن و جئنا بکم براولو تال ریزمان بی علا ها اولائی پدی خلق باندی ستا پدی امت باندی شهیدا گوا چونکه دې کې قیامت کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم گواہی ده کړه حالت چې گواہی وکي څه گواہی وکړي
رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زه به عیسی علیه السلام په شان گوئی کوم د خپل رور په شان. ابو سوره مائده کې راشي چې وکنت علیهم شهیدا ما دمت فیهم فلما توفیتنی كنت انت الرقیب علیهم. یا الله سو پرځ په دوی کوم ځتی خبرم چې کله زه تا واخستم دنیا نه لاړم بیت نیم خبر. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زه بم دقصه سو پرځوم په دې دنیا کې ما ته پته و چې دا ابوبکر عمر فلان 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 دی په ما ایمان راوړی دا مې مرګري صحابه او دې نور نو راوړی بوجار وغیرہ دښمنی وکړه دا ګوي به چې کله یا الله د دنیا نه وفات شوم به ته خبره تا ته پته خو ما ګوره حق دا کړی دی ما دوی ته پوره دین پریښو وصیت مې ته پاګې باندې کړیو دا ګوي به کړی دا ګوي چې وښین خو مجرمان د دې امت به ګیر شي به کړی چا چې بدغه د نبی صلی الله علیه وسلم په دی دین باندې عمل نه کړو نو عذاب به دا وی نه پاره ردی د وژنه. رسول الله صلی الله علیه وسلم دی آیت ته جوړلی دی حالات مونږ ویل دی آیت کې د آخرت احوال دی چټول انبیا په خپل امت باندې گواہی کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم هم گواہی کوي په خپل امت باندې. عمدہ وجہ وچی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لیا عبداللہ ما تا قرآن ہو آیا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ توید اللہ نبی دا خبت تاسوبہ انہ نازل لے تاسوبہ منتوائے وینا انی احب ان اسمعہو من غیری زدہ خوخوم چدا قرآن دبل نواورا زکا قرآن کریم خبلہ ویل دیکھ جدا خوندے او جبل نه اوري دي کې جدا مزه ده. عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فرمایي ما شروع کړل سوره النساء نه شروع کړل الله نبی صلی الله علیه وسلم ته ودي کې جزدي تراور سيدم فكيف اذا جئنا من كل امه بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. ما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي حسبك الان ودرګه عبد الله بس ته چې ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم مخ مبارک ته نظر واچو فإذا عيناه تذرفان. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دوانو سترګو مبارک نو ښکې روانې او جړلې. هغه وجه دا و چې دې آیت کې دا غي په خپل امت باندې گواہی دا غي تذکره ده او دغه گواہی چې څوک راغو او مجرم ثابت شول ځکه دا الله نبی هم ته دین پوره پریښی او چا به دغه دین باندې عمل نه دی کړی نو الله به ورته عذاب ورکوي. ځکه دا الله نبی ته هغه منظر په رایادېدو باندې ژړا وراغله. فکیف منع کیف حالهم څرنګه یو حال د دې خلکو اذا جئنا کله چې موږ به راغلو من کل امت د هر امت نه بشهید یو بیان کوونکی او گواہی کوونکی قیامت پر ورځ باندې. وجئنا بك ومن براول تعالى ري زمان نبي على هؤلاء فدي موجود امت ستابا عندي شهيدا قوا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الارض ولا يكتمون الله حديثا. داوز دا اخرت يرد فدا غرز باندي چكلا دا پیغمبران وقوي وشولا نو كما قسام چه كفر کرو اغوی با ارمان ہو کچی کاش که دازم کرابانی آوار شوئے و خاور اس خاور شوئے وچی دا ورز دا قیامت منبانی نویر آگلی و دا عذاب ذکر چی وصف جہنم تزی کرن خوب دی ارمانون باندی کار نکی. یوم ایدن فدا ورز باندی یودو الذین کفرو ارمان بو کیا غکسان چی کفر اکڑے دے وعصو الرسول اونا فرمانی کڑے واد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. د رسول نا فرمان سوق دی یو خو کافران دی چې په غټه سطح نا فرمانی کړی ده بل دی فاسقان او بل دی اهل بدع بدعتیان چې د نبی صلی الله علیه وسلم سنت بریخي وي. لو تسوا بهم الارض کاش کې چې واره کړی شوی په دی باندې د ازمکه کاش د ازمکه را باندې واره شوی او خاور سه استخاورې وي. ولا يكتمون الله بي بنشي پټولې ده الله نه حديثا كما خبران.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون مخي أحكام إلهية ذكر كره وذا أحكام إلهية وذا يتعد فاروز بيداري أو طهارت ضروري ده نذكر وذا طهارت مسألة رولي أو بلا دا خبر كي چپا حالت دا سكر وذا نشكي او دا غرم پا حالت دا ناپاکی که با موز نکوائی موز چی کوائی زان پاک که او زنشی حالت نزان لری که دا غدوی مایت دیوز مخی سور بقره کی ویلو شراب و جواری چی دا نقصانون اڈیر دی او دا دنیا پلی آس چی تازو کمی فیده بگو ریال لگی تی دا دنیا فیده تا گوری وغا دیر نقصانات چکم دا دنیا و دا دین و دا آخرت پلی آس دی اغیت یا نگوری نو بل آیت بیا دار غیروری په خبر را سخته کړه چې ګوره د مونږ ټیمینو نشه به نه کوي نو پنځه وخت مونږ دی نبی ورو ورو صحابه له نور کنټرول شو چې هلته کوم څه ته نږدې د مانځه ټیم نه چې اسه نو مونږ په حالت د نشه کې به خپل الفاظ باندې نه پوهیږو او بعضی کسان په داسې حالت کې مانځه ته مخکې شو نو قرآن خطا ویلو نو الله دا آیت راولېږي چکله حالت د نشیوی نو تاسو به موږ ته نمخ کیږي او موږ ته باندې ودرېږي یا ایها الذین آمنوا ایمان ولا لا تقربوا الصلاة من ازدیکي تاسو مانځتا لا تقربوا الصلاة مانځته من ازدیکي ایو سړی ویلو ادا زین القران کړي راخوخه چې موږ ته من ازدیکي بیل ماز او چا مخکور بس نه تللو چې دای چاته ویلی وی من از دیکھے گا پا حالت دا نشکے و انتم سکارا او حال دارے چی تاسو نشائے دا نشی حال دنوستا من از دیکھے گا ولی زکر تب خبول الفاظو نا پوئے گی کل حتی تردیب وری تعلمو چی تاسو پوئے ما پا غصبان دی تقولون چی تاسو یوائے دا اس تعریف دا سکر شو نشا ستا وی نشا بدائی چی بس پا خبول الفاظو نا پوئے گی اجه خپل الفاظ باندې پوېږي نو به بیت نه نشلاړه نو بیت پوېږي په هوښ کې حتی تعلموا ما تقولون تر دې پورې چې تاسو پوه شئ په الفاظو چې تاسو وایي د کوم جهل هم داخل دی علماو یو سړی دی جاهل دی موږ په معنا باندې نه پوېږي دا هم د دې لپاره نشه یو خپل سړی دی نشه کړی دی نه پوېږي زه څه وایم دا کم سړی چې د موږ په معنا نه پوهیږي دا هم ځل کنه شې چې ولاړی کړه ځکه چې د دې خپل الفاظ په مطلب نه پوهیږي دا ځین بری مان ځکه نو د موږ ترجمه یاد اول معنا یاد اول دا لازم دی او د خوشو په اسباب کې دا داخله ده د دې وجه خوشو راځي په مان ځکه ولا جنبا او نه په حالت د جنابت کې نږدې کېږي مان ځته ولا جنبا او نه په حال د جنابت کې نږدې کېږي ځکه جنوب انسان باندې لازم ده چې ځان پاک کا غسل وکا به مستنز دیش الا عابری سبیل مگر کثیر دن کې پلا را باندې حتا تر دې پورې تغتسلو چې غسل به وکي جنابت په حال کې به تر هغه پورې مستنز دی کې څو پورې غسل نه کړي ام اگر کپلا تیرېږي د دې سمانا د دې یو معنا وې ده مگر کته مسافرې او یا جنوبی او عبدتا نمیلاوی خیر دیوی تیمومو که او بیا منزو که با تیموم باننو زکا مجبوری دیده مسافری او جنوبی دویم داده این لعابیری سبیل مانا داده مگر که تیری دون کیه پا حالت د جنابت کی پا مسجد بانده بل الار نیش داره نمونستو همه نیز دیکه اگه واسی که پا مسجد کی ده مجبوری دلا سب ده الار تیری زکا بازی الار دیسی چی پا مسجد کیوی دید پارا چلاک شما غسل وکم در ضرورت پا وجه بانده مسجد تا پا حالت د جنابت کی داخلی دل خندی وکا در ضرورت پا بنا بانی سور تیریگ نبیه بجایزی مجبوری دل ایسا و این کنتم مرضا و کچرتای تاسو بیماران او علا سفر یا پا سفر بانده بیماران یا پا سفر او جاء احد يا راشيه تن منكم ستاسنا من الغائط يدل يود اسماتنا
من الغائط غائط اصل کې لیکي کندي تجور زيتا باغه زمانه کې بدأ عادتو چې خلکو په قزيجات صحراګانو کې کوه په صحرا کې چې کندي ويغيته بتلا لري بتلا کندو ته بتلا نو د دې اطلاق به کې په لوی او د اسماتي باندې او لا مسكن النساء او يا تاسو زه شي د خپل بیان سره مرتي دا وین خپل جد پور کول نه بیا خو باندې غسل لازم دي. فلم تجدوا ماء متصلا من لك وهب وبوس نشته نو حكم د تيمم الله راولګ فتيممو نقصو كي صعيدا طيبا دا خاوري پاکه د زمکی د جنس نه چې عرش او بس پاغي باندې غسل کی کاغه شګدا کانی دي خاور د صدر مادر باندې ورنه کی بعد خلک صدر دروي نه چې زمکی د جنس نه اوسېږي ګور دلته وی بیماران یې د چې بیماری وبوبایي خداله بخینه د چې بیماری بعض وخت انسان اپریشن کړي سخت زخم دی کله د سر زخم نو بخښتا خو تی په استعمال قادر نه ځکه کې استعماله ستا بیماری سی واقعي یا د هلاکت خطر ده نو دی وخت کې دته اجازه دی چې دې رسول کې تیمم دی وای سخت بیمار دی شدید او بو استعمال ولا خنه دی ډاکټر ماهر چې کوم مسلمان ډاکټر دی هغه ته یو بونی استعمال دی تعالی وګ بدی ودا عذر دی او الحمدلله زمونږ په دې دین کې دا رخصتونه او عذر باب ډیر زیات دی هر یو حکم چې ته ګوري د شریعت دا غینه به استثناء موجودی او طالب یو لار د سہولت درکړي دا زمونږ د دین کمال دی دا رنګا ته په سفر کې نه یا خو چې دی د سفر د وجه نه یا قضایجت ته لاړلې یا په مقیم قضایجت ته لاړې یا په سفر کې اوبه نه میلاوېږي نه بیا به ته څه کې تیمم به کې دغه رنګه قضایجت دې وکړه یا بیبینې لیاجت پوره کړه نو چې قضایجت لاړې خو اودس دې در باندې لازم دی او چې بیبینې لیاجت پوره کړه غسل در باندې لازم دی او اوبه شته دی نه بیا به تیمم کې تیمم کی معنی دا قصد دا قصد لوکی تاسو سعیدا طیبا دا پاک خاوری فامسحون مصبوکی بوجوهکم پخبل مخونو باندی و ایدیکم پخبل لاسونو باندی